د غزل نمخ کې دوه شعر ویم. یو بی عنوان شان مضمون وم خو چانل وستم. یو بی عنوان شان مضمون وم خو چانل وستم، په محبت کې زه مجنون وم خو چانل وستم. یو بی عنوان شان مضمون وم خو چانل وستم، په محبت کې زه مجنون وم خو چانل وستم. بیگاه مې خوب کې باچا خان بابا لیدو ویلی، بیگاه مې خوب کې باچا خان بابا لیدو ویلی، عباس زویا کتابتون هم خو چانل وستم. مننه. بیگاه مې خوب کې باچا خان بابا لیدو ویلی، عباس زویا کتابتون هم خو چانل وستم. او درې شعرونه نور ویم. آپ ما هم نه لګي دارا باندې هم نه لګي، آپ ما هم نه لګي دارا باندې هم نه لګي، او خیره خو پرېږده چې دوارا باندې هم نه لګي. آپ ما هم نه لګي دارا باندې هم نه لګي، خیره خو پرېږده چې دوارا باندې هم نه لګي. او ته چې واده شولې نو واخله هند خپل تصویران، ته چې واده شولې نو واخله هند خپل تصویران، مړې قسم په خدای چې دارا باندې هم نه لګي. ډیره ته چې واده شولې نو واخله هند خپل تصویران، مړې قسم په خدای چې دارا باندې هم نه لګي. او خالد ایوب صاحب دا شعر تاسو ته ډالۍ، چې د پښتنو د پاره غږ دی حتی رو رسولم، د پښتنو د پاره غږ دی حتی رو رسولم، زندان کې پروت یم هوا را باندې هم نه لګي. د پښتنو د پاره غږ دی حتی رو رسولم، زندان کې پروت یم هوا را باندې هم نه لګي. او بس غزل ویم چې د مینتوب کیسه مې ختمه شوه فنا هم شوله، د مینتوب کیسه مې ختمه شوه فنا هم شوله، هغه واده شوله ولاړه د بل چا هم شوله. د مینتوب کیسه مې ختمه شوه فنا هم شوله، هغه واده شوله ولاړه د بل چا هم شوله. ما خو سړی نو بیګا د شکمارانو خلاص کړې، ما خو سړی نو بیګا د شکمارانو خلاص کړ، چې سحر شو نو داوده بیا په ما هم شوله. ما خو سړی مننه، ما خو سړی نو بیګا د شکمارانو خلاص کړې، او چې سحر شو نو داوده بیا په ما هم شوله. او مننه اوستا خو نو لور وکنه، تا خو ورته لور به ویل، ستا خو نو لور وکنه، تا خو ورته لور به ویل، اوس چینګور دی شوه نو ومورې بلا هم شوله. مننه. ستا خو نو لور وکنه، تا خو ورته لور به ویل، اوس چینګور دی شوه نو ومورې بلا هم شوله. او زه خو مدام د تیارو غیږه کې وم پروت صاحبه، زه خو مدام د تیارو غیږه کې وم پروت صاحبه، اوس چې شاعر شوم نو په ذهن مې رڼا هم شوله. مننه. زه خو مدام د تیارو غیږه کې وم پروت صاحبه، اوس چې شاعر شوم نو په ذهن مې رڼا هم شوله. او ابا یې وویل او سین یې شو په شونډو پاتې، ابا یې وویل او سین یې شو په شونډو پاتې، خوله یې شوه ګونګه او روانه ترې نسا هم شوله. مکه وایزه نصیحت را تنور مکه وا، مکه وایزه نصیحت را تنور مکه وا، نه منم د یار په سر غیبت را تنور مکه وا. ایوسیب دا خو یو پاک شان جذبه ده، چپ شه چپ مړه، دا خو یو پاک شان جذبه ده، چپ شه چپ مړه، دومره سپکاوی د محبت را تنور مکه وا. غزل مطلب چې هسې مې ځان کړ په تاوان کې، حس میزان کول پتاوان کې کلم د رسوا پډک میدان کې، او پيو خندا د لیونی کلم، پيو خندا د لیونی کلم، فرق مرا نشي په ایمان کې. او هر څوک پرې هو تم خپل کړي، هر څوک پرې هو تم خپل کړي، جانان ویرم د خپل ځان کې. واه دا بیا وای، او هر څوک پرې هو تم خپل کړي، هر څوک می پری هو تم خپل کړي، جانان وینم د خپل ځان کړي. دستاره بغیر د مینې نه صبرېږي، بغیر د مینې نه صبرېږي، د زده څه شیز دی په انسان کې. بغیر د مینې نه صبرېږي، بغیر د مینې نه صبرېږي، د زده څه شیز دی په انسان کې. او د مجنون مینه حقیقي وا، د مجنون مینه حقیقي وا، ځکه ځلېږي په اسمان کې. او چلانتی کو خپل اخلاقو، چلانتی کو خپل اخلاقو، علم خو ډیرو په شیطان کې. چلانتی کو خپل اخلاقو، چلانتی کو خپل اخلاقو، علم خو ډیرو په شیطان کې. او مقتل چې زمونږ و مینا یو خیزه، زمونږ و مینا یو خیزه، سالار یې پری هودو هجران کې. مننه. په ما داسې کیفیت شي چې ته راشي د شکی روجې په ورځې چې اختر شي. اباسین صاحب په دغه شعرونو سین شین خلیل ته خواست کوم چې کلام راسره. بل شانتې ښایسته
سبل شانت خیسته د کنان خوچت تنه یخ کولیا د یوسف د خاندان خوچت تنه سبل شانت خیسته د کنان خوچت تنه یخ کولیا د یوسف د خاندان خوچت تنه او ګلابا په بڼو د سفر ستومان ښکاری ګلابا په بڼو د سفر ستومان ښکاری زما د زړه په دشت کې روان خوچت تنه ګلابا په بڼو د سفر ستومان ښکاری زما د زړه په دشت کې روان خوچت تنه او خبرې پیښور د سترګورو پیغلو خار دی هلک څومره ښکلی افغان خوچت تنه خبرې پیښور د سترګورو پیغلو خار دی هلک څومره ښکلی افغان خوچت تنه خلیل نه اوس بلنه ورکوم د بل کلام نه د پاره د سایل سے پدغ شیرونو حسن امین صاحب ته چې موږ سره خپل کلام شریک حسن بستا یم کلا بستا یم حسن بستا یم کلا بستا یم د تیارو مور مړشه رڼا بستا یم تخپل بدرنگ بدرنگ ساکیا دوا تخپل بدرنگ بدرنگ ساکیا دوا زچ ژوندې یم مولا بستا یم تخپل بدرنگ بدرنگ سکی یادوا زچ ژوندې یم مولا بستا یم ته د کشمیر او د لاهور صفت کړه ته د کشمیر او د لاهور صفت کړه زخړه پړه پښتونخوا بستا یم ته د کشمیر او د لاهور صفت کړه ته د کشمیر او د لاهور صفت کړه زخړه پړه پښتونخوا بستا یم که خفه کیږي نو په دې خفه شه که خفه کیږي نو په دې خفه شه مڼې نو تا بستا یم خفه شه مڼې نو تا بستا یم سازونه نستا یم حسن امینه سازونه نستا یم حسن امینه د چا ټپه ټپه خندا بستا یم ډېره مننه پېښور او کابل دواړه دوه یاران دي پېښور او کابل دواړه دوه یاران دي لکه دوه سترګې په یو مخ د جانان دي د سایل صاحب په دغه شعر بلنه ورکوم د ترنم د پاره بحرالله بیدار صاحب ته چې موږ سره خپل کلام شریک کړي بحرالله بیدار څوک لیونی دې کړل او چال دې خانی ختم کړه عشق میرا چې تا د خلکو زندگی ختم کړه عشق میرا چې تا د خلکو زندگی ختم کړه ستا د غمونو سلسلی دی نه ختمیږي راځي نه ختمیږي راځي ستا د غمونو سلسلی دی نه ختمیږي راځي نه ختمیږي راځي مړینو مالا دې پخدې ګوچې ځواني ختم کړه مړینو مالا دې پخدې ګوچې ځواني ختم کړه عشق میرا چې تا د خلکو زندگی ختم کړه دومره سوچونه او فکرونه دې چشماري نشتا بیخي شماري نشتا دومره سوچونه او فکرونه دې چشماري نشتا شماري نشتا دومره سوچونو دې د مخ رااله سرخي ختم کړه دومره سوچونو دې د مخ رااله سرخي ختم کړه عشق میرا چې تا د خلکو زندگی ختم کړه ولې دې سپین ګلابي مخ په پلو پټ کړو رانا پلو پټ کړو رانا ولې دې سپین ګلابي مخ په پلو پټ کړو رانا پلو پټ کړو رانا ولې دې دغه سلسله د پسرلی ختم کړه ولې دې دغه سلسله د پسرلی ختم کړه عشق میرا چې تا د خلکو زندگی ختم کړه تا خو زړې سترګې وی بدلې کړې مغرورا یارا مغرورا یارا تا خو زړې سترګې بدلې کړې مغرورا یارا
تا خو بیدار سر بیخی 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 ختم کرا تا خو زړی سترګی بدلی کړی مغرور یارا مغرور یارا تا خو بیدار سر بیخی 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 ختم کرا عشق میرا چی تا دخل کو زندگی ختم کرا سوکلی ونی دکڑا لو چال دی خانی ختم کرا عشق میرا چی تا دخل کو زندگی ختم کرا شاعر شهاب دستار تا چی موسر خپل کلام شریک کی شهاب زد چی دمکڑی و زرشان لفریاد مارے دا بل غزل لی جی مطلع دا چی زد چی دمکڑی و زرشان لفریاد مارے باجر واخله چې تازه ګډونه نو استاد مری دا شعر دا مطلب نیازی صاحب د ډالې وی چې زچې د مکړو یو زره شان ل فریاد مری باجر واخله چې تازه ګډونه نو استاد مری او چې چغه ور کړم عدیل او را پامې سوي خپس دومره خو میکړه کنه آزاد مری چې چغه ور کړم عدیل او را پامې سوي خپس دومره خو میکړه کنه آزاد مری مال خلما ته پنجابی کړه د ټوپک په کنداغ مال دا چې تاسو ته ډالې دي مال خلما ته پنجابی کړه د ټوپک په کنداغ تان نیول فیرنگی جلال آباد مری واہ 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 مال خلما ته پنجابی کړه د ټوپک په کنداغ مال خلما ته پنجابی کړه د ټوپک په کنداغ تان نیول فیرنگی جلال آباد مری بیا دې د چا نامې را وړي کاغذونو باندې بیا دې د چا نامې را وړي کاغذونو باندې بیا به د چاچا بیا به د چا پانسی کوي وایه جلال مری بیا دې د چا نامې را وړي کاغذونو باندې بیا به د چا پانسی کوي وایه جلاده مری او بل شعر دی چې تا یوه چغه هم وانورېده په سمه غوږو ما بلها چغې درله درکړې په برباده مری مننه جی تا یوه چغه هم وانورېده په سمه غوږو ما بلها چغې درله درکړې په برباده مری اخیری شعر دی چې کپری دستار مضبوطواله ده کم څو ګورینو کپری دستار مضبوطواله ده کم څو ګورینو را دشي داده مری غزل نمخ کې یو څو شعر دي چې حیران کړم سیاد په دغه نیمه افسانه حیران کړم سیاد په دغه نیمه افسانه دروغ په ګراټول کلی شي رښتینی افسانه او سړی مطلب څنګه چې سړی په ځان مین کړی د سړی په ځان مین کړي د غزینې افسانې زه هم په ځان مین کړم دې رنگینې افسانې او شعر دې پکې چې چشپه وي او جانان وي او ځواني خو په عروج خمار خمار وختونه او د مینې افسانې او د مننه جی د شعر دې بچا جی ته ډالې وي چې د هر چا د قلم څوکه خودونه خوږه نه وي دا څوک څوک وي چې ولیکي شیرینې افسانې ډېره مننه ډېره مهرباني مننه چې د هر چا د قلم څوکه خودونه خوږه نه وي دا څوک څوک وي چې ولیکي شیرینې افسانې او غزل دی چې لږ روماني غوندې دی چې کله ورځ حجي غزل دی چې کله ورځ کله هفته او کله کال زنګوي هغه خیاره په بانو باندې وسال زنګوي او د هغه مخ لکه بادشاه او زما سترګي توره ورته پړونی سم پشان لکه د ډال زنګوي او د عشق نشه مې د ساقینه لګه غوره شوله جام پکې نشته خو سړی څه په کمال زنګوي جی پتوره شپه کې تورې زلفې او پسپینه غاړه لکه پشپه کې چې سپوږمۍ نه سړی ټال زنګوي او ګونګې ولاړه وي د سر په اشاره سوای
دغه عزت دغه حیا د زړه دیوال زنګوي. او مننه جی چې ستا د ناتر سه حسن زور تر دغه حد تلی سړی به حال شي په خیال کې چرته خیال زنګوي. مننه او مقدد جی چې سیاد د عشق د بازار په بی خیالی سر شوی سیاد د عشق د جټو سره خپل جال زنګوي. نا دل دا چې موږ سره کلام شریکی ادنان دل ډیره مننه کوم د باچا جی غزل له غختنه را نه کوي. هر سو کنا دان دی شیطان دی هر سو کنا دان دی شیطان دی بیا دی هم پمنګستر گی گران دی بیا دی هم پمنګستر گی گران دی نلوی محمد گل خان را شو گورا نلوی محمد گل خان را شو گورا ستا د غیرتونو پل وران دی بیا دی هم په مونږ سترګې ګران دی زه پکې ټپا ټپ ټپان شم زه پکې ټپا ټپ ټپان شم دا سنگ خپلواکي هواګان دی بیا دې هم په مونږ سترګې ګران دی دا چې د کېږدۍ په سوري ژوند کوي دا چې د کېږدۍ په سوري ژوند کوي دا د احمد شاه شاهي لوریان دی بیا دې هم په مونږ سترګې ګران دی هر څوک نادان دی شیطان دی بیا دې هم په مونږ سترګې ګران دی ډیره مننه صابر خیر دی ما به یو وخت یو زمانه یادوي دا خپل والد محترم په دغه شیرونو هم هغوی ته بلنه ورکوم چې خپل کلام را سره هم شریک کړي او تاثرات را سره هم شریک کړي. سوی او برباد افغانستان دی او زما زړه د یار د یاد افغانستان دی سوی او برباد افغانستان دی او زما زړه د یار د یاد افغانستان دی او ته یو دی که کونړ که باجوړ دی ته یو دی که کونړ که باجوړ دی او زه وایم مړه خیر آباد افغانستان دی ته یو دی که کونړ که باجوړ دی او زه وایم مړه خیر آباد افغانستان دی او اوس پرې هر څوک عمارت خیجوي خپل خپل اوس پرې نیازي صاحب اوس پرې هر څوک عمارت خیجوي خپل خپل اوس د ټول جهان بنیاد افغانستان دی اوس پرې هر څوک عمارت خیجوي خپل خپل اوس د ټول جهان بنیاد افغانستان دی او ستا رقیب پکې آزاد تڼۍ ګرځي ستا رقیب له خو آزاد افغانستان دی ستا رقیب پکې آزاد تڼۍ ګرځي او ستا رقیب له خو آزاد افغانستان دی دا بستا سبا د غاړې تیزندۍ وي دا بستا سبا د غاړې تیزندۍ وي دا چې نن فساد افغانستان دی دا بستا سبا د غاړې تیزندۍ وي دا چې نن فساد افغانستان دی او عجیبه ده چې دردیږي نو سربیږي عجیبه ده چې دردیږي نو سربیږي عجیبه غونتې هیواد افغانستان دی عجیبه ده چې دردیږي نو سربیږي عجیبه غونتې هیواد افغانستان دی او چې دې دومره غټو خېټو هضم نکړو صابر شاه قابل داد افغانستان دی چې دې دومره غټو خېټو هضم نکړو صابر شاه قابل داد افغانستان دی یو نظم راته رایات شو جی چرته یو شپاړس کاله مخکې مې لیکلی و
چې شاړی شډلی د کلی پیغلی، منم چې شاړی شډلی د کلی پیغلی، او منم چې ته د دغه وخت تقاضې نه پیژنې، د مغربي رنګ او روغن نه ناخبره بیخي، د مغربي ښځو په رنګ ناز نخرې نه پیژنې، نه دې د سیل او سیال غوښتنه رانه وکړه چری، نه فرمایش د خو سپلو د خو جامو دې وکړو، نه دې د سیل او سیال غوښتنه رانه وکړه چری، او نه فرمایش د خو سپلو د خو جامو دې وکړو، غم د بچو فکر زما د خوشحالو خوړی، زما په کور کې ژوند په سکو د ازغو دې وکړو، لکه مشین به ټوله ټوله ورځ په کار لګیای، او بیا چې شپه شي کې منډې به اندامونه زما زما سکون زما آرام او خوشحالۍ دپاره، تا په سر واخیسته د هر هر ناز نیازونه زما، نو ته په رښتیا چې پښتنه د پښتون بچی، ته په رښتیا چې پښتنه د پښتون بچی، ما سره تا په هر هر رنګه د پاللې پښتو، که څوک دا وایي چې پښتو نشته پښتو خو مړه ده، ما په ژوندي شکل خپل کور کې د لیدلې پښتو، ته په رښتیا چې پښتنه د پښتون بچی، ما سره تا په هر هر رنګه د پاللې پښتو، که څوک دا وایي چې پښتو نشته پښتو خو مړه ده، ما په ژوندي شکل خپل کور کې د لیدلې پښتو، او استاد دې چان چان لوپټې نظر بفتونه لوګي، استاد دې چان چان لوپټې نظر بفتونه لوګي، استاد رخسار سپرلی زار شفقونه لوګي، د ټول یورپ خایس بستا په یو وختوان اخلم، تا نه د ټول جهان رنگونه خایستونه لوګي. زما په فکر په احساس باندې کدغن لګوي، ساده مخلوق دی د ګلاب نه خوشبوئی تختوي، هغه چې مونږ به ورته چل هنر د تللو خودو، هغوی زمونږ د سرونو نه پټکي تختوي. په دې دوو شعرونو بلنه ورکوم د پروګرام مشر میلمه فلک نیاز نیازي صاحب ته محترم، چې خپل کلام را سره هم شریک کړي، تاثرات که ورسره سوي هغه را سره هم شریک کړي. ږیره په ځوانۍ سپینه شوه، دومره زدیم چې مې ږیره په ځوانۍ سپینه شوه، دومره عظیم یم چې په زار لکه ماشوم پخلا شم، او دومره وحشی یم، دومره وحشی یم چې د ژوند ضابطې نه پیژنم، دومره وحشی یم چې د ژوند ضابطې نه پیژنم، دومره پابند یم لکه زاڼه په قطار کې اوسم، او دومره بادر یم چې د سر قربانی نه شمارم، دومره بادر یم چې د سر قربانی نه شمارم، او دومره یریږم چې مې جنگ ته هړو زړه نه کیږي، او دومره مضبوط یم لکه غر سیلی په شا تمبوم، دومره مضبوط یم لکه غر سیلی په شا تمبوم، دومره نازک یم لکه اوخ کا د بڼو په سکو. اقبال محمد صاحب غزل به وایم، غزل د هغه طرز مې خپل دی، په طرز مې پیسې نه دي لګېدلې. د زلفو غر دی په مخور خن دی، بس جی آواز مې ناست تیز نه شو، ما خپل کیرج ځان له برابر کړی. د زلفو غر دی په مخور خن دی، په زړه بیمار یم مال زور خن دی، د زلفو غر دی په مخور خن دی، په زړه بیمار یم مال زور خان دی، په زړه بیمار یم مال زور خان دی، د اننګو لمبې د سترګې وهي، د اننګو لمبې د سترګې وهي، د اننګو لمبې د سترګې وهي، خو ماشومانو سره اور خان دی، په زړه بیمار یم مال زور خان دی، اوخ کې د نورې زړه تنه را درومي، اوخ کې د نورې زړه تنه را درومي، اوخ کې د نورې زړه تنه را درومي، د سمندر په مینس کې کور خن دی، په زړه بیمار یم مال زور خن دی،
راکب زما غوندې مئین دی پیار راکب زما غوندې مئین دی پیار راکب زما غوندې مئین دی پیار دا یو اندازې خدای نور خنه دی راکب زما غوندې مئین دی پیار راکب زما غوندې مئین دی پیار دا یو اندازې خدای نور خنه دی په زړه بیمارم مال زور خنه دی دا زما خوښ شعر دی جی زما په درد ما سره سم ژاړي زما په درد ما سره سم ژاړي زما په درد ما سره سم ژاړي دا یو عادت ز ما د مور خنه دی په زړه بیمارم مال زور خنه دی زما په درد ما سره سم ژاړي زما په درد ما سره سم ژاړي دا یو عادت ز ما د مور خنه دی په زړه بیمارم مال زور خنه دی اقبال دا خو با منی چې ژوندون اقبال دا خو با منی چې ژوندون اقبال دا خو با منی چې ژوندون په غر کې خو دی خو پیغور خنه دی په زړه بیمارم مال زور خنه دی د زلفو غر دی په مخور خنه دی په زړه بیمارم مال زور خنه دی دا ډیر محترم فلک نیاز نیازی صاحب اوس بلنه ورکوم زمونږ د پروګرام مشر میلما دا لوی کور لوی افغانستان ستر لیکوال محقق خپل تر ډیر محترم میرویس خان چکنوري صاحب ته چې خپل تاثرات را سره هم شریک کی او کلام را سره هم شریک کی افغانستان په ادبا کې دا افغانستان په ادیبانو کې پنځه ادیبان داسې دي چې هغه د پښتو د ادب ستورو په نامه باندې یادیږي دې معنی ما څه نثر هم لیکلی څو کرښې خو چونکې دا د نثر مجلس نه دی مشاعره ده نو زه به هغه څو ابیات د هغې نه تاسو ته ووایم پټ پناه نه دي ښکاره دي عالمونه ورته ګوري د پښتو ادب اسمان کې ځلیدونکي پنځه ستوري د سبا ورځې قاموس هم په نفیسو عباراتو حبیبي الفت رشتین او بینوا خادم بشموري او ادیبان به بیا راغونډ شي درنې غونډې به پرې وکا او ډېرې شونډې ډېر لیکاڼي په ستایلو به یې خوري د میرویس رپان د ګوتو د قلم په نرۍ نوکا د میرویس رپان د ګوتو د قلم په نرۍ نوکا د ادب په اتلانو کړل تحریری دا څو توري او یو شعر دی دا د لوی دښمن په نوم باندې شیطان مراد دی او چې عالم ته جسد له آدم راغې په سجده شول ملائک چې آدم راغې ابلیس وویل ناری مخلقت کې نو خاکی څنګه په ما مقدم راغې زه به هیڅکله خپل سر ورته ټیټ نه کړم او د زړه تل نه خولې ته دغه قسم راغې او شیطان وکړه سرکشي د خدای له امر په کګه لاره یې پل او قدم په کګه لاره یې پل او قدم راغې او د تقدیر فرمان اعلان هغه غړی شو د تقدیر فرمان اعلان هغه غړی شو اکفر نوم پې د قضا له قلم راغې او په اعزاز چې علیین کې ګرځېدلو په اعزاز چې علیین کې ګرځېدلو د سجین ور باندې حکم محکم راغې او عزازیل لقب تبدیل نن پر رجیم شو عزازیل لقب تبدیل نن پر رجیم شو انسو جن لرا ماتم او لوی غم راغه او په قرار خا او انسو جخا لوی دخمن د خپل سوګن زهر خوار کړل لوی دخمن د خپل سوګن زهر خوار کړل
په قرار شوق د شرکو سنم راغې او په هر لور دانو داما شرفت نه ده په هر لور دامو دانا شرفت نه ده ډیر مشکل دور په خیر امم راغې چا چې خال او د زړه حال هماهنګ کړې هغه هر ځای ته سر لوړې خورم راغې او ور د شونډو اکثر بند ساته میرویسا ور د شونډو اکثر بند ساته میرویسا ستر خطر دی کوران تورې په فم راغې ډاکټر منظر خان مردانی صاحب ته چې خپل تاثرات را سره شریک کړي د مشاعرې په حوالې سره هم او نور هم بسم الله الرحمن الرحیم ان من الشعر لحکمه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې بعضی د اشعارنا دا حکمت وی او ان من البیان لسحر او بعضی بیانونه دا د سحر او د جادو په شان اثر کوي بیا شعر و شاعری او بیان نثر چې وته مونږ وایو یو نثر دی یو نظم دی د دواړو سیزونو کې د قوم د ملت د عقیدې او د یو وخت د هغې اواز وي د هغې عکاسي وي څومره هم چې مونږ اشعار ګورو نو په کومه وخت کې چې کم حالات وي شاعران هم هغه اشعار وایي تاسو ګورئ کله چې په یو ملک باندې یهود نصارا حملې شروع کی نو هلته کې بیا شاعران داسې اشعار وایي چې خلکو ته هغه اسلامي غیرت را وړاندې کوي را مخې ته کوي نو هغې په اشعارو کې ادیبان په نثر کې کتابونه ولیکي او مختلف مقالې لیکي او آرټیکلې ولیکي او دلته کې په نظم په ذریعه سره چې کم دی نو هغه عوام د هغې ذهن ته یو خبره په اسانۍ سره وررسي بل عام طور سره په نظم کې چې یو شي زیات شي نو هغه بیا هیریږي نه په دې کې کمال دی مونږ کله کله په دې عربي عبارات وي یا د سیزونو هغه تعریفات وي نو هغه په پښتو کې کوي یا په اردو کې وي هر ژبه کې چې وي نو هغه هغه شان ته یاد نه شي خو چې هغه په نظم کې وي نو هغه بیا ډېر مزیدار یاد شي لکه یو مثال به ته ووایم په دې عربی کې دا تنوین دی دا دوه زیرونه دوه پیشونه دوه زورونه دي د تنوین وایي نو د هغې یو شعر د هغې بیا پنځه قسمونه دي د تنوین لکه مشاعره ته به یاد دي پنځه قسمونه دي نو د هغه په فارسی کې مې هغه شعر شته دی چې تنوین به پنج قسم شد ایار من بگیر اول تمکن است و عوض سالس و تنکیر دیگر مقابله است ترنم برادرم این پنج یاد کن که شوی شاه بے نظیر نو زمونږ مولا غلام رسول صاحب وی وی تنوین په پنځه قسمه شو چې نشې ته دلگیر اول د تمکن او عوض او بل عوض او درم تنکیر او دا پنځه واڼه چې بیا اخر کې وی دا پنځه واڼه چې یاد کې نشې به بے نظیر نو دا مونږه ډېر مخکې ویلې مونږ طلبا ته وي نو هغه ډېر ښه یاد هم کړي نو دغه رنګې الحمدلله په دې وخت کې د پښتو ژبې څنګه چې د عربۍ دپاره یو ډېر لوی محنت روان دی څنګه د اردو دپاره یو لوی محنت روان دی نو د پښتو دپاره هم محنت روان دی خو د پښتو کیدای شي زما په دې خبرو کې زما چونکې دلته ډېره ناسته پاسته هم نشته دی مونږ داسې ماحول کې یا شي یا اردوی پکې یا پکې د داسې خلکو سره ناسته پاتې چې انګلیش پکې وي نو هغه کلکه پښتو ویل نن سبا ډېر ګران دي زمونږ حضرت شیخ حسن جان صاحب شهید رحمت الله علیه هغې به مزیدار پښتو وي نو پښتو هم ویل ګران دي د پښتو محنت ډېر ده خو د پښتو قاتلان هم ډېر زیات دي نن چاله پښتو نه ورځي زمونږ مولا غلام رسول صاحب به مونږ ته کله کله یو کیسه کوله وی نن چې چاند تپوسو کې چېرې داستا څه دی وی هغه وی دا زما د ډیډ د بزنس پارټنر دی دا زما د ډیډ د بزنس پارټنر دی نو په دې کې دا او دا دې پکې پښتو شوه
نو ډیټ پکې راغی او بزنس پکې راغی او پارټنر پکې راغی د چاله پښتو کې بیا نه وردی. نو واقعي پښتو ډېر ګران زمي استاد او استاد شایق افغانستانو ابا ډېره ښایسته اردو پښتو وې او پښتو ادیب ومو د عربی ادیب ومو او د فارسی ادیب ومو او سعادت زمونږ دا و چې زمونږ استاد و. نو کله کله به ورسره مونږ ګپ شپ لګو نو هغه به چې راغی نو وی بهله وایي چې څه خبرې به کولې وایي سبق صحیح یاد کې چې د ستونزو او ربړولو سره مخ تر لاسه نه شي. نو الکال به حیران چې دا ستونزې څه ته وایي او دا ربړونې څه ته وایي مخ تر لاسه څه ته وایي او دا کتاب به بشپړه توګه باندې د دې ژباړن زه ما ډېر کتابونه لیکلو د دې زه ژباړن ما په بشپړه توګه باندې دا ما کړی دی. نو هم به حیران شو چې لکه دا خو پښتو په دې پښتو څوک پوهېږي. نو ماشاءالله ستاسو دا پیج زه نیکمل شاه زمونږ ملګری دی طالب علم دی عباس شاه زمونږ ملګری دی او صابر شاه صابر صاحب هم د ډېر پخوا نه دلته کې په دې علاقه کې زه ډېر پاتې شوی یم. پرون جنازې راغلي نو ماته ملګری وي یاره وي یو خبره کوم وایي دلته کې ستا ډېر خلک پېژني. نو ماته مې دې خلکو سره زما ډېر وخت شو کنه نو ډېر ګورو را ګورو کله به دوی لاندې هلته ناست وو او بیا د هغې نه پس چې زه دلته کې پېښور پوهنتون ته تللی یم او هلته د زنګلاتو کومه محکمه ده په هغې کې امامت خطابت دی او بیا ورسره خپل تعلیم هم جاری ساتلو الحمدلله پېښور پوهنتون نه ما په عربی کې پی ایچ ڈی هم وکړله. هو دلته بیا نه هم راغلی د هغې نه پس بیا مونږ پس دغه باندې په د دې په پیج باندې او د دې په سکرین باندې دا مجلس ماشاءالله دا مشران وینو نن مو داسې مخ په مخه باندې وکتله ډېر خوشحاله شو. پښتو ژبه پښتو کلچر کله چې ژبه څوک روګه کی دا یې کلچر ختم شي او کوم خلک چې د خپل کلچر خیال ساتي او د خپل ژبې خیال ساتي دا یې کلچر باندې ختمیږي. نو چې کله چې کلچر ختم نشي هغه خلک به بیا همیشه جمدی وي. نن تاسو ګورئ په دې قومونو کې د ټولو نه کلک قوم هغه سیکان دي که په ډېرو حساسو ځایونو کې هم دی راشي چې داسې یو ځای ته راشي چې په هغې کې ږیره ساتل ممنوع وي او داسې ځای ته راشي چې هلته کې اخته د سر ساتل دا غټ ساتل دا ممنوع وي بند وي په دې سخت بندیز هم وي. هلته کې هم دا خلک وایي چې مونږ به دا کار پرېږدو خو ږیره نه شو ختمولی دا محکمه به پرېږدم خو اخته نه شم لرکولی دا ځای به پرېږدم خو د خپل پټکې نه لرکوم دا ځای به پرېږدم خو د خپل بنګړۍ نه لرکوم. نو په داسې حساسو حساسو ځایونو کې هم د هغې لپاره دی جاج شته چې او تاسو ته مستثنا یې ولې هغې په خپل ځای باندې کلک شو. نو دا جمدي او که مونږ هم داسې یو چې یاره مونږ د خپلې پښتو خیال نه ساتو پښتو دې هم لاړه شي چې څوک څه وایي هغه وایي. نو سمو د وروستو به زمونږ د خلکو له پښتو نه ورځي زمونږ چونکې په کلو کې پاتې شوي یو زمیندارې هم کړي دي او هر څه هم کړي دي. نو یو جګ مالم پېژنو او لور او رمبې او کودال هم پېژنو پنجرخې هم پېژنو هر څه. نو چې کله کله داسې په کلاس کې څه شي یا په سبق کې څه راشي ځو هلکان ته دا شي ستا پېژنې دا ګو چې سي دا خو لاسه کې د کچالانو ساګ هم څوک شي کچالو لاسنګ یو پیرم ساګ خوړلو یو هلک وي داسې لړنې کوتلو میدا د کچالانو ساګ دی میدا ډېر مزدار دی. نو هغه وایي چې مونږ یوازې خندا کې د کچالانو ساګ څنګه پخیږي. نو ما ته مې تاسو په ګټو کې اوسېږي تاسو کچالانو پاڼې سری دي نو مونږ چې کله کله ماشومان اکثر دغه وکړي که نه غلط لفظ استعمال کی لکه بله ورځ سار تلمه جمعله نو ماشوم زوی را سره و نو ما ته وایي چې پاپا دلته خو دا سپیان ډېر زیات دي نو ما ته سپیان نه مې سپی به وایي ها مې یو ته سپی وایي او جمع سپی دي. نو دا تاسو ته وایم چې په کور کې زموږ ماشومان خو سکولونو کې دا سکولونو کې زده کوي غلطي جمع غلطي تثنیه او غلطه محاوره. نو دا په کور کې ماشومانو ته سموي
د دې به ډېره فایده کېږي انشاءالله. زمونږ دا پښتو ژبه به زمد ما اوس په دې ناسته باندې یو دوه دو شعرونه ولیکل، بطنسته چې ستاسو د ځواب پوهی خو هسې ما یو کوشش وکړو. نو به ولیکم، بیګا د کلي علاقې یو لوی مقام ته لاړم، د پښتون کوټ په نوم په لوړه یو مقام ته لاړم، دا دویم چت کې دی کنه. نو بیګا د کلي علاقې یو لوی مقام ته لاړم، د پښتون کوټ په نوم په لوړه یو مقام ته لاړم، او یو څه یو ښه محفل او خوږې خوږې یو ښه محفل او خوږې خبرې د زړه په مینه یو ښایسته غوندې ماښام ته لاړم، او یو بیګا د کلي علاقې یو لوی مقام ته لاړم، د پښتون کوټ په نوم په لوړه یو مقام ته لاړم، یو ښه محفل او خوږې خبرې د زړه په مینه یو ښایسته غوندې ماښام ته لاړم. او ماښامونه خو ډېرې کنه، څه په هسې په پوله تیر شي، څه په بازار کې تیر شي، دا ماښام. او بادشاه جی ډېر دروند دی او ډېر ګران په مونږ، ځکه زر زر یې نن کلام ته لاړم. او په دې باندې زما ستاسو نه ډېر متاثره شوم، او الله پاک دې بادشاه جی صاحب ته عمر ورکړي. صاحب سره ملاقات وشو، ډېر ملګرو سره چې مونږ اکثر په غم خاده کې په جنازو کې ملاقاتونه کېږي، او ډېر وخت پس نظر صاحب سره ملاقات وشو. الله پاک دې ټول ملګري خوشحاله ساتي، او الله هم دا دې را آباد ساتي. یعنی صاحب د عزت ور خلک دي، دا بلنه به ورکوم د پروګرام صدر صاحب زمونږ د پښتو مین په پښتنو مین ډېر محترم خالد ایوب صاحب ته چې خپل خیالات را سره شریک کړي د پروګرام په حواله سره هم، او چې زمونږ کم پروګرام په 22 تاریخ را روان دی هغې حواله سره هم خپل خیالات مونږ سره شریک کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. په دې مجلس او په دې محفل کې ناس درانه پښتانه شاعران ادیبان علما کرام او زمونږ چې اولول الباب دی زیرک خلک دی، ای ټولو ته د زړه د کومې نه سلامونه او ډېرې ستاینې. صابر صابر صاحب، زه تاسو ته د دې اختر د لومړنۍ ورځې مبارکباد هم پیش کوم، په دې وجه باندې چې تا د پښتو د روایاتو د ثقافت یو ښکلې مېلمستیا چې په هغې کې دسترخوان ته نه ګورو، خو د دې محفل دا ګلونه چې په کوم شکل تاسو را ټول کړي دي، د دغې د امتزاج ته ګورو چې ډېر زبردست او ډېر ښه شاعري مونږ اورېدله. زه شاعر خو نیم، خو مطلب د شاعرانو سره ادیبانو سره د معاشرے چې څومره قابل خلک دي هغې سره په دې وجه باندې مینه لرم چې زه دې ته د یو مجلس په شکل ګورم، د یو داسې مجلس په شکل وته ګورم چې کم خلکا یو لوی بحر او سمندر په کوزه کې بند کی. یعنی تاسو کو شاعر ته وګورئ نو ادم معاشرے دومره قابل او زیرک انسان دی چې دې هغه خبره چې په هغه باندې یو سړی ک لیکچر ورکي نو ګنټې پہ لګي، خو دې یو دوه کتی وو یو په هغه کې هغه ټوله خبره او ټول مفهوم راواچی. لکه میرویس صاحب یو ډېر ښکلی خبره وکړه، یو ډېره جوور خبره وکړه. مولانا صاحب ته په ډېر زیات علم دی، ځکه چې چا قرآن په ترجمه باندې ویلی نو هغه په دې الیینو پسې جین باندې پوهیږي. یعنی که تاسو یو سړی ته وویل چې ستا دا مړی چې کم دی د تورو خاورو لاړو، نو زما په خیال د ده جړه به څلوېښت ورځې بند نه شي. خو که تا ده ته وویل چې نه دا سړی مؤمنو پاکو او دې الیین ته لاړو، او په الیین کې د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دی چې هلته څلور قسمه روحونه چې کم دي هغه خاص الخاص وي، یو د انبیاو، یو د شهداو، یو د صدیقینو، یو د صالحینو. او په قرآن کې هم د دې شیز په باره کې ذکر دی چې یاره دغه محفل چې د کومو خلکو نصیب شي نو ډېر خوشبخت او خوش نصیب وي. نو مونږ هم چې څونه دا مړی دي د دې لومړنۍ ورځې د اختر په صدقه چې کوم زمونږ څونه ملګري تللي دي، ظاهره خبره ده چې انبیاء کرام خو بس ختم نبوت نه پس نشته، خو دا صدیقین او شهدا او صالحینو کې خو خامخا چا به اصلاح کړي، چا به گواہی ورکړي په الله او دغه پر رسول په ستاینې باندې، دای په وحدت باندې، دای په اثباتو باندې، او چا به د دو خلکو په منځ کې روغه کړي، نو اصلاح او مصلح او دا ټول په دې کې راځي.
نو الله دې ټول لاغه زینه نصیب کی او دا ډیر ښه مقام دی چې اچھا نصیب شي. باقی په دې شاعرۍ کې د پلار او د زوی مکالمه مو وکتله. زوی چې کم دی د جینۍ نه چې کم دی ډیر زیات مانوس او پلار یې چې کم دی نو د دسترخوان دپاره د ښځې ډېر ښکلې ښکلې ستاینې وکړې او زه امید لرم چې پښتون کوټ چې داسې ستاینې به روانې نو پښتون کوټ به آبادي. بل دا دی چې خبرې ډېرې نه اوږدوم. په دویشتم باندې زمونږ یو ډېر لوی محفل دی او انشاءالله دا چې کوم ناس نور ملګرو ته خو به خیر بیا پوره په میسج په ذریعه باندې لیکلي میسج په ذریعه باندې به دعوت هم ورکړل کیږي او په دویشتم باندې زمونږ د لاندې ګوره قبرستان سره خوا کې یو جونګړه ده د سپرینګ کارنیول په نوم باندې. نو آی کې به انشاءالله چې مونږ او صابر شاه صابر صاحب به قربستیا کوو او تاسو به زمونږ میلمانی یې زمونږ ملګری به یې. هلته دغه ځای چې کوم دی دا مونږ اوس دې لپاره مختص کړی دی چې مونږ نومې چې پښتون وي که هغه د لر او د بر وي او که هغه په ټول عالم کې دی د هغې راغونډه دې وخت کې د وخت یو ډېر اهم ضرورت دی. ولې چې د پښتون کې الله تعالی یو څو سیزونه یې خو دیو زمونږ مشر چې کوم قیس عبدالرشید باچا وا چې تللی وو د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره نو هلته هم یو څو سیزونه چې هغه د پښتنو د مسلمانانو د مؤمنانو قدرې مشترک وو هغې کې دا وو چې دغه رنګې سټیج پکې نو او یو راؤنډ سرکل کې به خلک ناست وو که هغه کټونو او که په میدانو او څنګه چې زمونږ ماته روټه او یو لوی تال کې په شریکه باندې مونږ لاسونه پای کې ننه باسو او خوراک کوو او په هغې شوروا کې دومره برکت یو دغه روټۍ کې چې که هغې کتاب باندې سلور یا شپږ یا لس میلمانه راشي نو ستا نیت کې فرق نه راځي. لکه د نن وخت چې کوم سورکړي چرګ کې د دو په ځای درېم راځي نو نیت خرابوي خو هلته به په هغه یو ورکوټي چرګ کې چې د هغې به مونږ دولس دیارلس سیسې وکړې او هغه شوروا چې په هغې کې به درې سلور روټۍ شپږ روټۍ ماتې شوې چې روټۍ به هم یوه روټۍ د نننۍ روټۍ د شپږو ډوډو مقابله به کوله نو په هغې کې به ډېر لوی خلک ډېر په اسانه باندې به د هغې دغه وشو. دویمه خبره دا ده چې د پښتنو په محفل کې هغه د پښتنو مجلس نه دی چې په هغې کې کشر د مشر په احترام کې پا نسیږي او دکه د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم په محفل کې هم دا و او بیا چې کوم دی د غیرت او پښتو او ستر پرده او هغه ننګ او ناموس چې څنګه هلته و نو هلته وته ایمان ویلی دی دلته وته ننګ او ناموس ویلی دی نو شیزونه ټول یو خو الفاظو کې لږ رد و بدلو. نو زه دا وایم چې دغه خلکا د دې خلکو په باره کې دا چې کوم د خراسان طرف ته اشاره ده چې دغه نه به یو طبقه را پاسي نو هغه نور څه نشته. په دې پښتنو کې یو کمیټمنټ او یو استقامت مطلب چې دی یو سی سره لوز وکړي نو دې هغه سر ته رسوي که سر امپیزي او غلطي او رښتیا ته بیا نه ګوري او بل دا چې دغه استقامت دې چې کله ودرېږي نو دې په خپل ځای باندې ودرېږي. لکه څنګه چې په دې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دواړو عمرینو کې د یو عمر د پاره سوال کولو نو ما سي سوچ کولو چېرې د دواړو عمرینو کې فرق سو د رومني عمر خو تاسو ته پته و چې هغه به زدونی ولنو په زد باندې به ولاړو کا به غلطه او که صحیح وه. د دویم عمر په باره کې مونږ دا وکتل چې هغه د خور د قتلولو د پاره څونه چې زما علم دی ارا روان دی او خور یې هغه وخت کې لګیا و قرآن یې ویلې او هغه چې څومره کلام دی ویلې نو دو ته غوږې خودی دی او ده د دې شعور لاندې چې زما دا خور خو څه غلطه خبره نه کوي. نو چې کله هغه ته دا پته ولګېده مبارک ته چېره زما دا خور خو یوه خبره هم غلطه ونه کړه نو هغې بیا وته ووي چې مونږ بوزه او ماته ما حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم له بوزه چې زه کلمه تېره کړم. نو مطلب دا دی چې هغه کې دا یو دغه چا خو د معاشرې ښه او خراب لیدلی وو ځکه چا خو د بدو نه ښو طرف ته راغی نو د معاشرې بد یې ولیدل او ښه یې ولیدل. نن د دې وجې نه په دنیا کې د هغه قانون چې کوم دی هغه زه اکثر چې کله ګورم نو زه میرا په دې ټول کفارو کې چې دا خلک ورته خیریب کوي که نه او دا خیری نه قبلیږي نو بیسیکلی هلته خلافت دی خو اسلام نشته. اس چې مونږ ورته وایو دلته اسلام شته خو هغه مسلمانی نشته. ا چې کوم مونږه کمیټمنټ او چې کوم د هغې قانون دی او د هغې نفاذ دی او د هغې ترتیب دی هلته نشته. هغې ټول د حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قوانین په ټول یورپ په آسٹریلیا په سکینڈینیوین کې په ایون په امریکا کې ما مخکې روزو کې یو یورپین جج وکتلو
نو هغه بالکل د حضور نبی د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ یو واقعا وا او داغي نقل کړی دی او د دې لپاره چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ هغه نوم تیر شي او د دې جج پروجیکشن وشي مونږ هم پروجیکشن وکړو چې موږ باندې ډیر خپه دی لګیدو چې د حضرت عمر هغه داسې و چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په وختو کې د یو صحابي د بیت المال نه به تپوس یو شی چت کو په هغه د غلا الزام لګیدو چې کله عدالت ترا وصل نو هغه چې کوم جج نو هغه په د لاس د کټکولو فتور کول نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ هغه ویلي چې ته دا کورټ اټ جان کا ملتوی کا او د دې هیرنګ منکس زاورما نو چې کله حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ خدا کو نو دا علاقې عمر او مشران ټول روغتل او هغه ته وی چې تا دا غلا ولې کړی دا نو ته وی چې زه تر یو بیت المال ته ما په کور کې ماشوم او هغه د نیم شپې خوراک غوښتو ما ته سن ملاویدل زه چې لاړم نو ما دومره سر اوچت کړ چې سمې د کور ضرورت وو نو په هغه وخت کې هغه عمره چې دغه ځای کې ناست وه ټولې جرمانه کړل او هغې پیسې راواغېستې او سړي لی ورکړل او یو قانون یې پاس کړ چېرې که حاکمې وخت په انصاف ورکولو کې یو سائل ته ونه رسیږي نو د سائل دا حق دی چې هغه د حاکم نه په زور هغه شي اوچت کړي نو قانون یې جوړ کړو او قانون نن په یورپ کې نو د هغې هغه تقلید چې کوم ما وکتلو نو هغه ټول ورډیکټ مغو هغه سړي مې هغه سټور والا چې چا پې کمپلینټ کړی وه هغه $0 جرمانه کړه او انور کسانې چې کوم دی هغه لس ډالر دي که سلسل ډالر جرمانه کړه او ټول راغون کې هغه سړي ته ورکړه او هغه نه معافي وغوښتله نو زه دا وایم چې مونږ چې کوم پښتانه یو نو دا دواړه خبرې یو دي چې یاره مونږ مسلمانان مؤمنان او پښتانه دا یو مزاج دورو خدي لکه څنګه چې د یو سکې نو دې ځای کې غیرت هم شته دې ځای کې قابلیت هم شته دې ځای کې اهلیت هم شته او په پښتنو کې چې چا غور او فکر کړی دی نو دا زمونږ خلک اکثر د پنجاب په سیډر بدر بد وی خو چې کله سید علی حجویری رحمت الله علیه توګه دا زمونږ د غزنی پښتون دی زمانی کانو کې راځي زمونږ هم د غزنی نو د چې په لاهور کې ناشته نو دته په لاهور کې د خلک سجدیم کوي نو یو ورځ دلاله منو زم د دې مراقبې ډیر زیات شوق لرم نو ما الله تعالی سوال وکړ دغه کته نفل مې الله دا سیزونه خو په ما خنه لګي نو په تام هم خنه لګي ځکه چې هم تا موږ ته د شرک نه لرې کېدو د ودانیت دا زه سینه وو د دې راز ماته دا کوم ته به دا یقین وکړې چې ډېرې ورځې پس ماته هسې یو رته یو خبره راغله چې هغې ته تاسو هر څه نوم ورکوئ خو هغه چونکې یو رجوم کړی ونو موږ چې سوال هم کړی و نو الله خو یا به ته په خوب کې ښیي یا به د ته عقل درکړي یا به د ته یو دوست څه نه څه شکل کې به تا ته او څه موږ سره د الله الحمدلله د قرآن او د حدیثو تعلیمات هم پراته دي نو ما دا وکتل چې ما دا کشف الماجوب هغه دیباچه وکتله نو په هغې کې لیکي چېرې د سلطان محمود غزنوي خو په هندوستان اولس حملې وکړې خو بیا د سلطان محمود غزنوي د رحلت نه پس د هغه زوی مسعود غزنوي سید علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ ته راغی او په خپو کې داتا صاحب چې ورته موږ ویو هغه ته رالو په هغې کې ورته کېناستېد صاحبه زه که اوس پاسې کوم نو تا د پنجاب ګورنر هم لګولی شمه خدا مسله چې کوم کار دی نو دا زما پلار کړی دی او په دغه هغه دپاره کافي وه اوس دا دی چې د علم او د فکر او د فن او د تبلیغ چې کومه معامله ده ابه په دغه کافرستان کې تکې او دا به په منصب نه کې چې زه تا گورنر جوړ کړم یا دی والی جوړ کړم یا دی وزیر اعظم یا بادشاه دا به تزي او د فقیرې په لاندې باندې نو تاسو که خیال کړی دی راوی خواته دی دا جماعت جوړ کو او دغه ته یو وړی جونګړې نه دی سٹارټ واغشتو او د خپل عمل او کردار پر وړاندې کې دی مقام ته رسیدو چنن لګیا دی هغه ته خلکا سجدي کوي د دې سجدو دوه روخ دي ظاهري شی دا دی چې را دا یو ډیر نامناسبه دی او دا د شرک او د غلط خو دوی می دغه ته چې تو ګورې نو دوه سیزونه راځي د حضرت موسی علی السلام او د حضرت علی السلام مکالمه چې کله مونږ ګورو کنه نو دی کې موسی علی السلام یو خبره بغیر شریعت نه نه کړي لکه د موسی علی السلام خبره یوم چې حضرت یې کړی دا د 1920 فرق هم پکې نشته ټوله صحیح کړی دا او چې شریعت وي هم اکه کړی دا سورې دی ولې وکړو به قصاص دی او سړی قتل ولې وکړو به ګناه او دا دیوال خودی باندې هم لګي وځه غشتې او چهره له ډوډۍ را رکړل دي کلی نو موږ په صد حلال پاک دا کړو درې وړو خبرو کې زره برابر خو علم له دنیا هغه یو سیسته وي چې الله چاته ورکی نو داغه قید او بند نه لیمټي نه لکه څنګه چې شاعر لګیا دی لکه څنګه چې یو مفکر لګیا دی لکه څنګه چې یو ساينټیسټ لګیا دی ایجاد کوي نو خو په دې کائنات کې د چا نه کړه مونږه
د او دی کی د تربیت یو استاد ضرور وی لکه زدا به مچ همیشه لپاره یو استاد ساتل پکار دی. حضرت حضر علیہ السلام چې کم دینو دا اچ کم کارونه کینو هغه دورندیش او هغه سیزونه کی چې هغه په شریعت کې خونیشتا خو هغه د البدلنی په کانټیکس کې دومره وزن لري چې هغه کې یو ډیر لوی سمندر دی او هغه کې یو نقطه که تاسو په دې درې وړو واقعیاتو کې وګورئ نو هغه درې وړو واقعیاتو کې چې څونه پورې زما علم دی زه چونکې په خپله په شوق او دې سیزونو کې لږ تجسس او مشاهدې ډېرې زما ډېرې زیاتې روانې نو په هغه کې ایمان او مؤمن او بندگی دا یو دوه درې نقطې پکې ما مونتی دي لکه د حضرت حضر علیہ السلام باره کې څوک وایي چې دا پیغمبرو کو ولی وو غوثو کو کتب وسو خو الله خو ډېر واضح ویلي دي چې زما په هغه بندگانو کې چې کوم ما ځان دپاره خوښ کړي دي په هغې کې یو خاص الخاص ما ځان دپاره خوښ کړی دی نو د دې مطلب دا دی چې د دې کې هیڅ قیدوبند نشته چې موږ هم نن الله ته سوال کوو چې یا الله چې کوم تا ځان دپاره خاص کړي دي په هغې کې موږ هم شمار کا ٹھیک شوه نو دې کې الله تعالی دا نه وایي چې نه بس دا ما ختم کړي دي نن هم که تاسو همت او کوشش کوئ نو د الله تاسو هغه مقام ته نو زه دا وایم چې موږ باندې یو ډېر لوی همت دیخوا فلسطین روان دی دیخوا د هندوستان جاسوسي او ورانکاري روانه ده دیخوا د کشمیر مسلې روانې دي اخوا د دیسي ډېر په افریقا کې وګورو که موږ د مشرق طرف ته وګورو نو ډېر داسي ملکونه دي اسلامي چیره پای کې لګیا دي او د مسلمانانو قتل عام دې دپاره راغونډه پکار ده او د یو ننګ او د غیرت په سر باندې موږ دا کوشش کوو چې د دې دویشتم نه پس زه د دې ټولې خیبر پښتونخوا زه صابر شابهی دا ذمواري تاسو له به درکوو ځکه چې مطلب یې که زه سسکوره والی شمه نو ما نه به د قلم تمه نه لري او که زه قلم والی شمه نو بیا به ما نه د سسکورې تمه نه لري د هر سړي دپاره خپل کار سزاوار دی نو زه دا وایم چې انشاءالله د دې نه پس به موږ ټول یو عهد کوو چې قطع نظر د دې نه چې د چا سوچ څنګه دی او د چا سوچ څنګه دی یو اجتماعي شکل چې په هغې کې د هر مکاتبې فکر خلک موجود وي یو شاعران شاعري مجلس په جوړو او هغې کې به د ټولې خیبر پښتونخوا چې کوم مخکې ویشتلې وې اوس درې دېرش ته رسېدلې دي غالباً که زه نه غلطېږم نو دغه درې دېرشو ضلعو نه به انشاءالله دوه درې درې نوموړي شاعران به راغواړو چې د هرې ضلعې نمایندګي وشي او د صوبې یو اجتماعي لوی ټولنه وشي نو په هغه کې به د سهار نواله تر ماسخوتنه پورې به وي زی او راضي به هم پکې خلقه او ښه مزیدار هغه به کم از کم د څلور پنځو سو کسانو نه به کم پروګرام بنی نو دا به خپله در غریبي به کوو زه هر څه به زمایي انشاءالله چې کوم د خرج خوراک یې کې به هم د سره پیسې اچو خو د پښتون قوم به د قابلیت په بنیاد باندې راغونډو نو زه هم که ستاسو ما سره مرستیال وي نو مطلب چې تاسو مخکې زه در پسې یا زه مخکې تاسو را پسې یا یو ځای په ملګرتیا باندې ځو او زه هم چې دغه کې تاسو د خیبر پښتونخوا د انټلیکچوال کونسل اعلان به هم کوئ چې دا صرف د شاعرانو حده پورې پاتې نشي چې دا پته ولګي چې را په لر او بر کې او په ټول علم کې چې کوم پښتون دی که هغه د ملک په سطحه باندې دی که هغه د صوبې په سطحه باندې دی که هغه د قابلیت او د ذهنیت او د یو عقیدت په بنیاد باندې که هغه د یو سوچ او فکر په بنیاد باندې نو زه هم دا به موږ راټولو دا به یو عهد کوه او دې کې موږ ته د چا د ډکټیشن ضرورت نشته زما کور دی زما یو سوچ دی او زما ښه سوچ دی پای کې تعصب نشته مینه ده نو د مینې لپاره چې کم دی کم از کم یو متعصب سړی په هغې باندې ته موږ دا جرأت او دا همت نه ورکوو چې هغه دې په دې باندې اعتراض وکړي نو مطلب دا دی چې موږ به ټول ملګري د مینې په توګه اوچتو او خپل سوچ فکر به علم سره شریکو چې بای پښتانه چې کم دی صرف جذباتیان نه دي صرف مجاهد نه دي بلکې هغه ساينټیسټ هم دي هغه یو ډېر لوی او ښکلی سوچ لرونکي هم دي نو ډېره ډېره مننه ما ټایم ډېر واغېستو ستاسو ټولو شکریا ادا کوم او الله دې د اخترم تاسو ته مبارک کړي او داسې محافل دې الله بار بار زموږ ته نصیب کړي ډېره مننه.